رحمان بابا د دنیا په اړه داسې فرمایي وی هوښیار مه ګڼه هوښیار د دې دنیا، هوښیار مه ګڼه هوښیار د دې دنیا، بې وقوف دی وقوفدار د دې دنیا. روښنایي په هغه زړونو د حرامه چې پرې کینی ګرد غبار د دې دنیا. پوچ گویی ده چې اهل د دنیا کا، هر کلام و هر گفتار د دې دنیا. د طفلانو په څیر واړه خاکبازي کړي، هر چې کاندي کاروبار د دې دنیا. واړه ډکې خولې د پیو هلکان دي، کار دیده و پخته کار د دې دنیا. همیشه به بې وقوف او بې شعور وي، چې مخمور وي په خمار د دې دنیا. د شرابو لا هم رمستی نه وي، لکه مس وي خمر خوار د دې دنیا. هر بیمار لره دارو په جهان شته دی، دارو نه لري بیمار د دې دنیا. د هر سوي علاج وجي په جهان کې، مگر سوي په شرار د دې دنیا. هر چې واچوي ورته واړه سوځي، موړ به نشي طلبګار د دې دنیا. گرفتار همیشه په غم کې ډوب وي، هیڅوک مشه گرفتار د دې دنیا. تل به پروت وي په ظلمتو په تورتم کې، چې اسیر وي په کفار د دې دنیا. په مسلمو کې خاصه مسلم هغه دی، چې وشله و زنار د دې دنیا. تنې پاتې شي بې سره سره لاړ شي، سردار کله دی سردار د دې دنیا. زوی لونه یتیمان که ځینې درومي، بې وفا دي مور او پلار د دې دنیا. همیشه به یو پند د غم په سر وي، چې په سر وي د ستار د دې دنیا. واړه غم دی کوي پیري کوي پلوري، نور څه نشته په بازار د دې دنیا. همګي واړه ټګان دي ټګي کاندي، فروشنده و خریدار د دې دنیا. په دنیا به مینه نه کاندي هیڅ چیري، چې خبر وي په اضرار د دې دنیا. چې نظر د چا په دین و په ایمان وي، هغه نه کا انتظار د دې دنیا. لوی هلکی هم واړه مکاران دي، سوي ساده په مکار د دې دنیا. اشنایان هم واړه غیاران دي، یار د چیرې په دې یار د دې دنیا. چې پیدا شي همګي واړه فنا شي، راشه وګوره ناتار د دې دنیا. چې ویریږي له کوهي او له ګړنګه، هغه نه درومي په لار د دې دنیا. هر سړی لره چې ورشي ځینې درومي، ما لیدلی د رفتار د دې دنیا. په یوه ګړۍ بهار وي بیا خزان شي، بقا نه لري بهار د دې دنیا. که هزار هزار پشتۍ ورته تکیک دي، بې بنیاده د دیوار د دې دنیا. که د اوسپنو حصار تر ځان چاپیر کړي، ښیښه وګڼه حصار د دې دنیا. لکه سورې د آفتاب په مخ کې ګرځي، نشته هیڅ چیرې قرار د دې دنیا. هیڅ ګمان د بهترۍ ور باندې مکړه، کهتري ده وار په وار د دې دنیا. بې مقراز غوسوي د سړي عمر، همدا لیل و هم نهار د دې دنیا. پس له مرګه به حساب له سړي غوښت شي، په انداز و په مقدار د دې دنیا. هوښیار مه ګڼه هوښیار د دې دنیا، بې وقوف دي وقوفدار د دې دنیا.